کلام داسې دی چې د دې جهل د تیارو وتل پکار دي، د دې تورو تورو شپو وتل پکار دي، د دې جهل د تیارو وتل پکار دي، د دې تورو تورو شپو وتل پکار دي. دا چې هسې غپغپا، دا چې هسې هیڅ به هیڅه غپغپا کړي، دا چې هسې هیڅ به هیڅه غپغپا کړي، دې کوڅې نه د دې سپو وتل پکار دي. مننه. او دې کلم خو سازغینې ولې نه دي، پښتونکامه د وسلو وتل پکار دي. مننه. دې کلم خو سازغینې ولې نه دي، پښتونکامه د وسلو وتل پکار دي، چې د امن او د مینې ثنا وایي، چې د امن او د مینې ثنا وایي، دغې کس سره دغې کس ته په غرمو وتل پکار دي. چې د امن او د مینې ثنا وایي، دغې کس ته په غرمو وتل پکار دي، چې نن ستا او سبا بل سره ولاړ وي، چې نن ستا منظر صاحب، چې نن ستا او سبا بل سره ولاړ وي، دې پارټۍ نه د لوټو وتل پکار دي. مننه. مننه. میخانه کې د رقیب سره په ضد شوم، میخانه کې د پیالو وتل پکار دي. چرته ځان سره مې پاتې نه کړي خدایه، د تیرا د سپېلنو وتل پکار دي. مننه. هسې نه چې پښتانه شي را بیداره، د دې ځای په خپلو خپو وتل پکار دي. او په سینه کې مې چاودنه جوړه نه کړي، په سینه کې مې چاودنه جوړه نه کړي، د دې زړه نه د سلګو وتل پکار دي. مننه. هسې نه چې پښتانه شي را بیداره، د دې ځای په خپلو خپو وتل پکار دي. او په سینه کې مې چاودنه جوړه نه کړي، د دې زړه نه د سلګو وتل پکار دي. او مننه. او ښه مکتب د سحر نه شوه غرمه، غرمه ماښام شو، د سحر نه شوه غرمه ماښام شو، دې غزل نه په وتو وتل پکار دي. او په دې لاره مې سپرلي درته کرلي، د دې لارې د ازغو وتل پکار دي. او ای نادانه په توبو پسې توبه کړې، ای نادانه د توبو وتل پکار دي.